يا ورواز دلال امور وي مجنون تان لاند باند دل گوگو رپد نون تنو دا جامي د سمر سادي مجنونا يو پينزن پيرا واچو صابون تنو تچ چا پس رغل خغه نشته پرون تل د ماما کر گدون تان نو کل لال بنگلا خلي نيازلينو بمردان کی ور نزیش شیخ ملتن تا یا کسی کا دل میں ہمارا خواہ کرے ہمارے سب کے دلوں کی کٹا نواشرے ہمارے سب کے دلوں کی کٹا نواشرے او کسی کا دل میں ہمارا خواہ کرے ہمارے سب کے دلوں کی کٹا نواشرے ہمارے سب کے دلوں کی کٹا نواشرے کھلو چینی گران کھلا ہوں دال گران کھلو سبزی گران کھلا آؤلی گران کھلو چینی گران کھلا ہوں دال گران کھلو سبزی گران کھلا یا پساڑ نو سو روپے توڑا خی کری ہمارے سب کے دلوں کی کٹا نواشرے ہمارے سب کے دلوں کی کٹا نواشرے یہ کسی کا دل میں ہمارا خی کری ہمارے سب کے دلوں کی کٹا نواشرے ہمارے سب پکڑ کے گنڈا شدیرا کنو ڈڑا راڈا ڈنگ ڈڑا راڈا ڈنگ ڈڑا راڈا ڈنگ بسا پمینا باندھنو راجی خوبونا ڈڑا راڈا ڈنگ ڈڑا راڈا ڈنگ دجی نکو ملا لستر کی وا جن چلو یش کل چشی ہلک چلو شیش بنے دے پل سوینا جن والا دار ندانو مور کا سرا ولستر گے تو روینا دے بد پیارا تا مختاج کی گٹ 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 سرے چھنڈ لرما لم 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 لما جا سر بسم لما لم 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 لما جا سر بسم لما دل دم سوگ نشتا دی اوزیر سر بسم لما لم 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 لما جا سر بسم لما لم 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 لما جا سر بسم لما تیری میرا دل پہ سل گیا اس رنگ لیے جادو تیرا مجھ پہ جل گیا تیری میری دوزخ میں پڑی تو تیری میری دوزخ میں پڑی تو جادو یہ چل گیا میرا دل پہ چل گیا ڈارلنگ تو پہلے سے کتنا بدل گیا اس رنگ لیے جادو تیرا مجھ پہ جل گیا This is
is a problem. Tango my see. I bad rangi the same of the mighty. What did you get? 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 I am a good man. او دا منګه داغه په دعوت باندې روان یم موږ چې کوم دین او څوک مرګري چې کوم خپګیږي نو هغه نه وګړو غواړو مازرت او دا شي چې کوم کیږي ویډیو آډیو او دا پلیر چې کوم شروع دي دې نه پته کوم دي په فیسبوک باندې انټرنیټ هم ورکوي بار مرته باندې دې شي کوم چې دعوت راکو چې خبرو کول چې راځي دا مرګي موږ په کار دي چې له ګډې په څو کوټو ځکه دې نه غریبي ده ګوره ها دا نسی ګوره پدې نه اوس دې چې تچمان ګرځو او دې په صحیح نه اوس کې یامې موجودو نو کار پدې روانېږي ها Gure, gure no
لکه په خوب کې چډولې لیدلې وینا قسم دې شو ماتا بس پاگلا قسم دې شو ماتا بس پاگلا